بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثالث في السنن مصنف عليه الرحمة دزینا دریم باب کی المنزو لکم سنت طریقی دی ماغا ذکر کئی خائش وحی سبعت و عشرون آغا ٹوٹل وویش طریقی دی العام مبیدی کی زن عام سنت تی سبعت عشر آغا ولستی نور بی مختخ پل خائی کم خاستی کوم چې عام سنتونه دی په لمانځه کې لکه داسې نه ده چې فرض او نه په لوچی سره خاص ده، بس ټول لمانځونو کې دا عموماً کیږي. وهي رفع الیدین فی التحریمۃ لکه په تحریمی کې لسونو چتول د عام سنت لمانځه طریقه ده. شکل لمونځ ته تحریمات اړل سنت ته چې لسونو چت کی کوي سړي ډایرک نوم بنې لس کی دول الله اکبر لمونځ کیږي داسې ته نه شل سیرې تو لمونځ څنګه ونه کو جګړه او سره نه گئی به یا لنجا پتنا پنا نہ جڑے خنوری سڑے بے کوئی کی سنا طریقہ دا. و فل قنوت یم دا شیت قنوت وکانا آ کے لسن نہ پوچا دس ویل وے اللہ اکبر اللہ اکبر ویلو گنا او غان کی سر لسن نہ اچت کی گیا سنت پوت سر سنا طریقہ پوت شول اول بو خبل دے وفی تکبیرات العیدین عید ولا دوڑ تک کم تکبیرونه سکی شپګ واړه آکه خود تکبیر الواجب دی په خپل دوه تیر شو کنه لسونو چتول شدیر کی سنت دا دکمو بیا زنه زو کی غلطی کو دا خبر بنی کوئی نشو کنه سیو تکبیر کول دی کونو ته پرا واجب دا اپ بکای بیا خو پد دا لوس چتول د زون ته شاید اوسه ونشر الاسواب ثمه ال تکبیا گوت و کلو اولا اور کی سنا طریقہ دا تکبیر تکل لو سوچتا ہے دا گوت بھی دا سی کلو بھی ٹنگی بھی نا نیسی دا شیطا بھی خیز زن کائی بھی نا کنا کلو بھی شیخ پل علاد بنی یہ سم دا سم فمانی دی پھر سر دا بیا دا سم دا سم من ادھر حل تا فمانی دا ہی اور کی کل رسی کل نرسی سم سم یوشم دلی کلش بل دا وطنا او کوم المنزای کنا سنا اور کل تردی پر جنازی کی شتو والا کی کنا سنا ولی اللہ تعالی و صلاۃ الرسول دا چھ دا سنت طریقہ دا و وضع الیمین علی الشمال مونگا مذہب مطابق خائل اس پر گز بنے کی دا ول بیا وسر نی ول دا چھ دی دا ہم سنت طریقہ دا سڑائے دا لوس تو بل کی دی وئی نی سی صرف تا شکی گا دی ما مڑوندن کی ونی سی لوس ازن خالی مخلص کی گنٹاوی گڑی مچولی بز سنگ طریقہ کی گی اسرا دسی گڑی دانا غاٹا زن ڈیری غاٹی بے اسرا لوس نشنی ول و تکبیرات الانتقالات ایو شینا بل رکن تا تلال یو رکن دا رکو دا دینا تسی با ظاہر دا بے سوچ دیتا ندکم انتقالات دا پر تکبیر یل شیدو ہم سنت طریقہ دا کئی سڑا پا خاموشی طریقی بنی کیام کی دا رکو تا لوڑ غلغنی ای اس پات اب مت نو لگی کی دیش پستر گستر گئی وکس ہم دش ہے تیو سڑائے دا پخپل زون تل منز کی دا سبحان رب العظیم رکو کی لگیا دا نہ خرو غلا ہونی پوچ دلو ہم دش خرو غلا ہونی بیا سجدی تا لوڑ بیا بل نہ غلا غور پوچ دلو بیا بل کی غلا ہونی کی نس کی سجدی سنا طریقے کی پری دا ولی دی تے انتقالات یلش کلے ور کن بل تسی حت الکونو تردی پر دا کونو تا سڑائے سیدا تکبیر سر لوڑش بل دا تسبیح و رکوع ثلاثا دی رکوع لتسبیح دری وریل دا سنت تا و اخذ رکبتیه پر رکوع رکوع کی زنگنون و نیول دا بیا بل سنت تا که زنگون دا وانا نیول انده سرگی لسون کیلی دی بیا کی که مانس که دا لسون و مندل و زنگانو مانس که لکه مخ که علماء و ترتیب و مخ که مذاب و بیا پریگ دوال شو اغاور کی کول شی خوب سنت نشو و تفریج الاسواب فيه پدرکو کی کلا تو زنگون ونی والو دو کلو غتو سره نیسی ٹنگ بینه نیسی زنانا خی صرف کی گدی کناغو غتی ٹنگ نیسی دس نر سره بو غتی کلو کی والقومه قوما سنت رکونا بعد در دل تا قوما الش والجلسه جلسه سنت دی دو سجدو مانس کی لاغونی کی نستل چې دی واسو جدا بل سره ټچ رو نشی بیخی فاصلہ اور کرش دی تو جلسہ ایل یار جلسہ تو نہیں کڑی نن تو سارا صحیح جلسہ ہوا نہ کڑا نہ نہ وہ رختہ جلسہ کڑی وہ پورا نہیں حافظ جڑ سا ہو المنز کیا سا صحیح نہ کڑی جلسہ تو دے تو صحیح سر جلسہ نہیں کڑی ڈائریکٹ تو لگے سنگ صحیح جلسہ نہ زون خدور کی خموڑ کو نو پورا دوڑے مانی دی بدل بدل شیون دی
جلوس په لمانځه کې صحیح کوه چې لمانځه کې اوسې جلوس رو بساله د ملایانو توبه وباسه هغه جلوس کې نستل دل شي د بل جلوس د سکوم د پښتوله ریلی جوړول تیر شي بیړه پر خونه یې کنه ژبو کله ټکی میلو شي وسجدتو علی سبعه اعضاء واندمونه بن سجده کول زونت سنت ته ټنډه د پیزه دوړل سونه دوړ زنګنونه پیدی ته اعضای سبعه ایل شي واندمونه والتسبيح للسجود ثلاثا اندشت دريوري تسبيح قول فسجده كي سبحان ربي الأعلى ده هم سنة ده